د افغانستان د سولې په تړاو د ملګرو ملتونو په مشرۍ د استانبول په کانفرانس کې له ګډون څخه د طالبانو انکار، که څه هم دغه کانفرانس له نامعلوم برخلیک سره مخ کړی، خو افغان حکومت وایي چې کانفرانس ته تیاری لري او د سولې له یوې واحدې طرحې سره به پکې ګډون وکړي. هنوزم حرف نهایی از طرف طالبا، از طرف کسایی که برگزار کننده کنفرانس هستند، اونا آمادگی لازم خود دارند، اما اونا حرف نهایی از طالبان تا حال نگرفتند. د استانبول کنفرانس د جوړې دونیټا د اپریل 23 د می تر 4 می اعلان شوې ده. د حزب اسلامي ګوند مشر ګلبدین حکمتیار پر طالبانو غږ کوي چې په دغه کنفرانس کې ګډون وکړي او د جګړې د پای ته رسېدو لپاره دي له افغان حکومت سره مذاکرات نه پرې کوي. څوک چې ځان په حق ګڼي د خپل موضوع او موقف لپاره قوي دلایل لري، هغه له هیچ چا سره له مذاکراتو او له خبرو نه ویره نه لري. دې ناستې کې شرکت وکړئ، خپل دلایل وړاندې کړئ مقابل لوري ته هم او نړیوالو ته هم. دا ستاسو لپاره یو فرصت ده، ولې باید له دې فرصت نه سمه استفاده ونه کړو؟ د اروپایي ټولنې استازوري به دلته خپل موجودیت او ماموریت ته دوام ورکړي. بې له شکه موږ د سولې د داسې یو بهیر کلک ملاتړي یو چې د افغانانو غوښتنې پکې ځای پر ځای شوي وي. دا چې تازه مو د روژې مبارکه میاشته پیل کړې، زه اوس هم هیله لرم چې طالبان به دغه فرصت چې دوی ته په استانبول کې برابر شوی دی له لاسه ورنه کړي. که څه هم طالبانو ویلي له افغانستان څخه د ټولو بهرنیو ځواکونو د نوتلو په صورت کې به په داسې غونډو کې برخه وانخلي چې هلته د افغانستان په اړه پرېکړې کیږي، خو شنونکي وایي د دې لپاره چې طالبان په دغه کانفرانس کې ګډون وکړي د دوی او امریکا ترمنځ یو لړ مذاکراتو ته اړتیا ده. اوس د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ حتماً ځانګړي چینلونه، ارتباطي چینلونه به کار کوي، خو دستي د ترکیې ناسته ممکن وځنډېږي. که و هم شي طالبان پکې تر هغې پورې ګډون نه کوي که تر څو پورې د دوی ته قناعت ورکړل شوی نه وي، په داسې میکانیزم باندې چې دواړو ته د قبول وړ وي بحث نه وي شوی، نو د ترکیې ناسته نه ترسره کیږي. که ترسره هم شي طالبان پکې ګډون نه کوي. په داسې حال کې چې په دوحه کې د اسلامي جمهوریت او طالبانو ترمنځ د تیر کال په سپتمبر کې پیل شوو مذاکراتو کې لا هم کوم ښکاره پرمختګ نه دی لیدل سوی، د استانبول کانفرانس یوه سیاسي جوړجاړې ته د رسېدو لپاره د افغانستان د سولې بهیر د چټکتیا او د روانې کشالې د اواري د لارو چارو لټولو لپاره جوړیږي. حکمت سروش، د امریکا غږ، شنا تلویزیون، کابل.